دیبا خراب شي تماکو واچي ها بس تماکو دي کله واچول ها بیا دی تماکو له سره پاره خي تماکو مازغه مکمل دستر اثر په تماکو راو کته کده په کلوانجي کلوانجي غدي سعودي ولا کلوانجي نه و دفتر شاه دی وای دا غریب سړی د پاره وای دا سيزونه نه دی هغه به وای چې د نو سامان دلته نه لري خپل بچو له باندې لري شکا وای ها شاید انور وای رشکا ها رشکا به وای دی سوالته پاکستان افغانستان کې لګه رشکا اله سامانونه به وای نه لري د ضرورت ته پاره نه نه دا چې ونه لري رشکا څه پیدا وړو د پاره چې ستا به دومره طاقت یې ای یا به دی نه رشکا اوس یې ټر ټر په بازار کې پیسې به وګټه وګا ته پیاس پیسه پیاس پہ لوڑا وہ سامنے گٹی ہاں ڈیزل پیٹرول مہنگا ہو گیا ہاں ہاں نو بیاپا گئی سکی بس بدی بن خرچہ ہو شو یارا سورا یارا ماڑا بزڑ کا یہ دوائی ما تنخواہ تو اوف تو بس خرچہ دے نشتا بدی بانے بس تو بس خرچہ سڑا جاؤلی خرسوں بار میدان کے خبر